زما خیستا نبی شملتا نزار زار ځان سره خادم میکړه. عزیزانو په ښار کې د غلا شان خرڅیږي علیدا، په ښار کې د غلا شان خرڅیږي، د ټګانو بازار هم بولي، د غلو بازار هم بولي، د غلا شان هم بلل کېږي علیدا په بازار کې ستا. د الله رسول فرمایي کچېرې یو سړی راولاړ سو شی غلا کوي، بیا پر چا باندې پیښ سلو، هغه سړی دا فکر و چې دا د غلا شی دی، ځکه د 100 روپۍ شی دی څنګه دی په 15 روپۍ ورکوي. لکه زموږ ته ښایسته ګوټونه راواخله، پټو راواخله، موټرسایکل راواخله، سایکل راواخله، موټر راواخله، موبایل راواخله، څنګه دی ورکوي؟ نو معلومه خبره ده چې د غلا ده. د الله رسول فرمایي کچېرې ته په دې خبر وهو یعلم انها سرقه، دی په دې خبرو چې دا د غلا شی دی، فقد اشترک فی عارها و اسمها. د الله رسول فرمایي چې څومره غل ګناګار دی د غمره ته ګناګار یې، چې څومره غلط سزا ملاویږي، رسوایی ملاویږي، د غمره شرمندگی او رسوایی او سزا ستا د پاره هم ده. د غلا شی رانیول دا حرام دی، په هیڅ صورت به نه رانیسي، اجازه نشته. زما او ستا په ښار کې خلک وایي زما یې په څه ورور، زه څه په خبر یم چې دا د غلا شی دی، ته څنګه څه په خبر یې؟ په بازار کې په یوه دوکان کې دا شی په 100 روپۍ دی، تا ته څنګه په 100 روپۍ درکوي؟ ولې درکوي؟ نو معلومه خبره ده د غلا شی دی. لہذا علما فرمایي وایي که چیرې د غلا یو شی دی، یو واره یوه سړی رانیوي، د هغه څه بل یوه رانیوي، د هغه 10 کسانو رانیوي، د 10 کسانو بعد هم دا شی حرام دی، ناجایزه ده، استعمالېده هم حرام دی. دا خو نه ده چې یاره بس زه څه په خبر ولمه، زما سر نه دی په خلاصوی، بازار دی خامخا یې خلک خرڅوي، نو څه پر تندي یې نه دي لیکلي؟ تا نورې خبرې هم د غیر معلومې دي چې پر تندي یې نه دي لیکلي. که د غلا ځای رالی په بازار کې ورسه وګوره، موټران، بغیر کاغذان والا موټران، موټرسایکلان، سایکلان، موبایلان، هر شی چې غواړې په بازار کې هغه پیدا کېږي. نو چې پیدا کېږي د الله رسول فرمایي که تا د غله مرسته نه وی کړ، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، ته به په غلاو په ګناو په ظلم کې د چا ملګرتیا نه کوې. که تا د غله ملګرتیا نه وی کړې، دا شی تا نه وی رانیولی، د غلو خو په غاړه کښې وته یو غلو خو دا شی بیا نسو خرڅولی. نو لہذا چې څومره غل ګناګاره دی د غمره ته ورسره ګناګار دی، څومره غل چې دی هغه مجرم دی د غمره هغه سړی مجرم دی چې چا دا شی چې دی هغه جن رانیولی. دا یوه خبره. بله خبره دا د عزیزانو که چیرې یو سړی راولاړ سو په غلط فهمي کې، پام یې نه و، خیال یې نه و، پوه نه و، د غلا شی یې رانیوی، چې رانیوی اوس هغه د موټر تا رانیوی په بازار کې، هغه د غلا و، اوس یې مالک رالی، کاغذان هم در ښکاره کړو، د هغسې رسید هم در ښکاره کوي، لیسنس هم در ښکاره کوي، سند هم در ښکاره کوي، نشانیان هم در وښولې، اوس په څه چم کوي؟ تا خو د غله سره نیولی دی د 100 لک روپۍ موټر په 15 لک روپۍ، صحیح سلو، اوس یې مالک در باندې پیښ شو، اوس یې چم کوي؟ ته به راولاړېږې و مالک ته به موټر دغسې ورکوې، ستا 15 لک روپۍ، 15 لک روپۍ ورسه د غله سې واخلې، غل پیدا کړي، ته پوهېږې غل پوهېږې، یو واره غله غلا وکړله، تا د غله مدد وکوي، نو چې څومره غل ګناګاره دی، مجرم دی، د غمره هغه رانیول والا هم ګناګاره مجرم دی. اوس که چیرې دغه سړي چې د غله سې شان رانیولي دي، هغه به دې مالک ته وایي چې وروره ما 15 لک روپۍ پر دې موټر ورکړي دي. موټر زه مثال در کوم، هر شی چې دی د 100 لک روپۍ موټر دی په 15 لک یې رانیولی دی، مالک ورباندې رالی چې زما شی، اوس دی مالک ته وایي ما خو 15 لک روپۍ رانیولی دی، لہذا ته به ما ته 15 لک روپۍ راکوې، بیا زه دا موټر در کوم. هېڅ یوه ذره حق نه لري، مالک به یوه روپۍ هم نه ورکوي، په شریعت کې هم، په قانون کې هم، په جرګه کې هم حق نه لري. ته به دا موټر وده ته ورکوې، د مالک سلو، ورسه 15 لک روپۍ په غله پسې وګرځه، د غله سې پیدا کړه، غله سې راوړه. دا نسې کولی چې راولاړ سي چې یاره اوس نو ما روپۍ ورباندې ورکړې دي، نو بل سړی بیا مجبور وي هغه وایي یاره څه وکړم. اوس که چیرې د مالکه سې هم روپۍ واخیستلې، یو دې د غله معاونت وکئ، دا یوه ګناه شوه، د غله چم دې وکئ، دا ګناه خو شوه، بیا دې د دې مالکه څه نورې حرامې روپۍ واخیستلې، اوس ستا 15 لک روپۍ خو غله وې وړې، ته راولاړ چې د مالکه څه دې 15 لک روپۍ واخیستلې، دغه 15 لک روپۍ و تا ته حرامې دي، لکه وغله ته هغه 15 لک روپۍ حرامې دي، و تا ته دغه 15 لک روپۍ حرامې دي. هیڅ یوه ذره اجازه نشته، په هیڅ صورت به نه کوې. زما او ستا ښار په دې ګناو بیخي ډېر اخته دی.